حکومت چې د 15 لکو نه واره د 50 لکو روپو پر روپۍ ځوانانو له ورکړي نو دا روپۍ به موږ څنګه راخلو چې موږ ته دغه روپۍ چې دي دا میلاو شي. ځینې کسان د دې په باره کې تپوس کوي دا په دفتر کې میلاویږي، د دفتر نه به دغه روپۍ راغسته غواړي. نو دا د دفتر نه نه دي، دا به تاسو له خیبر بانک چې دی دغه روپۍ درکوي د 15 لکو نه والا د 50 لکو پورې. خو دا روپۍ چې دي دا به تاسو له کاروبار له درکوي، لکه دا به تاسو په کاروبار کې چې دی په هغې کې به استعمالوئ نو تاسو ته به دغه روپۍ میلاویږي. که په دې کې تاسو 10 لکه رالی، 20 لکه رالی، که 10 لکه رالی او که 50 لکه رالی نو دغه روپۍ چې دي دا تاسو راغستی شئ. خو د 15 لکو نه والا د 50 لکو پورې په دې کې چې دی 3 کسان به لګي چې تاسو 3 پارټنران یې نو دا روپۍ به تاسو ته میلاویږي. نو تاسو به د دغه 3 کسانو شناخت کارډونه چې دي دغه په کار کوي، د هغو د موبایل نمبر به په کار کوي، خپل کاروبار چې دی دغه په کې لیکي، تاسو څومره روپۍ پکاري نو هغه روپۍ چې دي دغه په کې لیکي. په اسانو باندې رجسټریشن دی، خو چې د کومو کسانو تعلیمي نو هغه کسان دا رجسټریشن کولی شي. نو ځینې کسانو چې دا رجسټریشن به کوم ځای نه کېږي نو د دې لینک چې دی دا به زه تاسو له د دې ویډیو په ډسکرپشن کې در کوم چې تاسو په یوټیوب کې مظلومیات سپیک سرچ کو زموږ دا ویډیو به تاسو ته راشي. نو د هغه ځای نه تاسو دا رجسټریشن چې دی دا کولی شئ. هم دغه طریقه ده او ښه په اسانو باندې رجسټریشن کېږي، خو چې د یو کس تعلیمي نو اوس لاړ شئ او دغه رجسټریشن وکړئ او ځان له په دغه روپو باندې کاروبار چې دی دا تاسو شروع کړئ. طریقه چې دا هغه موږ په یو ویډیو کوم ښوولې ده، که تاسو هغه ویډیو کته شئ او که ډایرکټ تعلیم وي په دغه لینک باندې تاسو زور وکړئ نو تاسو په خپله هم رجسټریشن کولی شئ.